السلام علیکم ګران قدر منو کوتون کو استاد ضرور سجاد علی خونزاده مو دا وخت مجرم بنیر تحصیل چغردی تیراش خپل کې دا مخبل بنیر متحده پرس کلب ملګری نن راغلی یو تیراش خپلتا پروګرام دی اخلی پخلی کیږي او ټول ملګری را سره دی دا غوسره به هم ملو ما او خبر اترې به تاسو سره کو ګپی شپی به لګو راځي موږ سره ماشاء الله دا اوګه دا اوګه دا کیږي خی مزه وکړه نو ما څنګه مزه مزه شته کنه ها ها لکه ته پیازو منتل بیا سترګې دل ترخینه کی ها پخلے جی دے کر ایم ڈی سیپ کی ہاں ایم ڈی سیپ بولے نا وخت قدر منو پتلی متلی راوڑے لبے گرم کڑا ہوٹیم پکیو لگے دا راسی جی روپے محمد رحمان بھائی دا دغری ڈوڑے موڑے راوڑی دا بوتلی موتلی راوڑی دا ہاں ہاں دا چاولی وسر بند خادر اثر جی دا کامران جمال چې دی نو موجود دی کامران جمال چې دی یو ډېر ښه تکړه صحافیم دی کامران جمال صاحب څه به ویل غواړي د نوي پروګرام په حواله د دې په حواله لومبی خو سجاد تاسو ډېره مننه دا ځایګې هم ډېر زیات ښایسته دی فرسټ ټایم باندې دلته راغلو نو تاسو میلمستیا کوئ تاسو مننه زما خواست داری کوم کسان چې دې ځګې نه الیکټیو دي قومي سملې ته او بیا صوبایي سملې دې ته چې په دې طرف باندې لږ تاسو فوکس وکړئ نو دا ځایګې ډېر ښه ځای دی او د ټوریزم لپاره بیا موږ سواد ته او ملم جبې ته او اخوا کلام دې ضرورت نه دا ځایګې ډېر زیات ښکلې دي اوبه به کیم دي او دغه چیرې قدرتې ښکلا به کیم ډېره مهرباني جی شکریہ څنګه تیل لیکو صدر صاحب بس تاسو ډیر ستړي شوی دی ځای چې زمونږ کم مرګري دي هغوی لږه ذمہ داری ډیره وه او ان شاء الله چې راځو به بیا بیا به راځو او تاسو به هم راځئ او که خیر دا سلسله د پروګرامونو چې ده دا به جاري ساتو ځای خو ډیر ښه دی خو څنګه چې اوس ما شبیر بهی ته وی چې یاره داسې ده چې د وسایلو کمی دی او هغه د بدقسمتۍ نه زمونږ د بونیر هر سپاٹ چې دی دا د نورو ځایونو په مقابله کې ډیر زیات ښکلی دی پدې روډ مونږ را کوشو تا ولیدو دلته دې کوس تیراش بر تیراش تا کمپین له خلک راضي غم خادول راضي نو دا پدې هو ټوټل کروڑ روپای نه لګي پدې روډ نو دا غي پوزیشن هو تا ولیدو خلک پس راشي پدې کې موټر نه به خلک کوزه خېجه نو دا غيو بد قسمتي زمونږ شته نور په قدرتي کم حسن چې دې پاغه هم مالا مال یو دا الله صحیح دی ګرام بای کار خله هو پروگرام خیر سیگرٹری سیب دے سیگرٹری سیب سے بغیر والے جی نہیں سنو بول دادا وہ نہیں صرف زے مخالف بول ٹول تا پر کھلو نہیں تھا ٹول نے میرا پوس پاس ہی کنا پاس اے
نه وای زال نه صاحب حالا که څنګه یو خیر یار شکر دی برابر خیر دی ایسا سو یګړې راکو دی یار مهرباني نجيب خان ته به سوال واړې زما در پاسم یار کینا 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 ما په پات کارم را صحیح ښکارې صحیح قسم دی کیمرا به الټه یا نه نه صحیح دی ها شبیر بنیری سے برسرم موجود دے بلے پروگرام کے سب ولغڑے جی ماشاء اللہ ڈیر زبردست ماحول ہم خبر استاسو مہمان نوازی دا زیم خولے دے ملگریم ٹول راغلی دی او بیا کوش تیرات چدے گنا کوش تیرات از دا ڈریم ایریا دا بالکل بہترین علاقہ دا او ڈیر زیاد فن کی فن کی او صدر سے دزرم دے لو بڑی حوالہ سب ہوا سامان خود یار خراب سب ہوا یو بس ڈیر زیاد مزہ کی او دے سر زمونگا یونٹی زمونگا کا مرگتیا دا پریس کلب کا یونٹی او دا ٹول چدا دے سر دا سڑی دا یو بل سر آغا مینا و آغا کس گلے مانی آغا مرکی شید آو یاو دیر زیاد پا یو خواہ ماحول کے زمون گرہ ٹول پریس کلب تقریباً صرف دا یو مرگری دو چاہی پا دے کے موجود ندی او دا وی دیر زیاد اس سیریس پلے مسئلی دی او نور چی دے مونگ ٹول دلتا پا یو پیجو او دلتا انشاءاللہ چی دغا دا پروگرامون دا سلسلہ با نورم مونگ چی دے او بل دا سی دیر معاملات مونگ ڈسکس کل چی آغا مونگ مطلب ٹائم تک موالی دا وجہ نہ ڈسکس کنن ټول ورځ مونږ د هغې د هغې کې مونږ د فیوچر چې کوم را روان وخت لایحه عمل دی غم توی کو نو ډېره فایده وکړه ډېره مهرباني شکریہ